یو خز او خاوند او ډیر غریبان بادشاہ او د ملک هغه مشهور او داغه متعلق چې دا بادشاہ چې څوک توفه ولا یو سینو ډیر نام ورکړي د خز ورتل سړی تم ولا چې یو سګوره کڅ انعام درکو غریبان ول مونږ سره څه دي ول نور څه خو نشته خو دا باران شوی دی د پشکال ډنډې ډکې دي دا به درته اوبه منګي کې واچوم سر به وتړم او بادشاہ له یو څه چې دا زما د ملک بهترینه تحفه ده بادشاہ د دوه میاشتو په مزل لرې و ښځې والا منګی ډک کړو د اوبو سر یې والا وتړلو مېړه لهیې په سر کړو ورسره بار لاړه مېړه یې رسخت کړو داد دې کور ته راغی چې کور ته راغله او دس یې وکړو او مصله یې واچوله او دوه رکاته نفل یې وکړه او دعا یې وکړه او په دعا کې وایي چې زن مصله باز کرده از نیاز زن مصله باز کرده از نیاز رب سلم ورد کرده در نماز اے پروردگارا خاون می ده دو میاشتو پا مزل بانده لارو بادشاہ لے توفه وروڑا یا اللہ پٹک منگولی راولی دا دعا کی او زمون خزی چی منگ جرد بارو دورا پسی چا دعا کی اتا سو ٹولو تا پتا لگ سڑے اور اسی دو بادشاہ تی درخواستی او کجی او سڑے را غلے دے توفه روڑے بادشاہ ویرانو نے باسی ستو فیر اوڑی دا چی دے ورنو تو منگے پا سر دے حلکا صدی وی جو اوبا میرا اوڑی دی ما الجن دا جنت اوبا میرا اوڑی وی دا جنت اوبا بادشاہ ورنوی سبحان او خدا دی تالا جر در کی سنگ آلا گلاس را والی استاسو پا ایمان ہوئے چی دا دو میاشتے پا منگی کی اوبا پراتی چی سنگ اس خوابون بے کری اب بادشاہ تاو گو روز وی دی سڑی دا جنتو برا اوڑی دی او زر روڑی جوس کو اول گلاس بادشاہ دا منگی نا ڈکو پر یو سائے اس کلی او وزیرانو تاوی ڈمٹر کی ڈالا چی دا دا پاکستانیانو گن دی ناس تو اگی دی اولوس کئی اس چی بادشاہ اس کی کمی او با وزیر بیونس کی چی دا واقونا پی ماتے ہی کنم آئی نو اغی مسکلی بادشاہ ہوئی دی سڑی تا چی و سڑیا تا خوڑی را لویا میرا بانی ہو ستا دا دی میرا بانی خو واللہ کما سر سا قیمت شتا زب دا دی بدل چنگ اخلاسوم چی تا دا جنتو با دا دو میاشتو پا مزل ما تر اوڑی دی خو زی الکا دا سڑی بوزی خزانه تا دغا منگه چه دا اوبه پا که روڑی دا منگه ور تا دا سروز رو ڈک کئی و دا دریای دجله پا غاره ام داسی تیر کئی چه دا تا پتاو لگی چه دل تا اوبه دریابونه بیگی و دل تا قیبت ستا دا اوبه نو قیمت ستا دا اخلاسو تا سو خیال داری نو دا دنیا بادشاہان چه او غاری نسخه او بای پس روز رو بدل کری که نا ابرا که وای سخه او بای ده دو میاشتو پا منگی که او ده دنیا بادشاہ اغا سخه او بای پس روز رو بدل که نو که قیامت که ده خدای غنده بادشاہ او غاری نو ده انسان گناه با پنیکه نشی بدلو لی تاسو خیال ناگه نو عرض می داو چه خدای ده چا نرازی شی وی بده ده گناهونه او لطه وی نو چه گناهونه ملیکی را پیدا که نو بچه دام ور تا پا نیکای بدل که نو زما عزیزانو ال تا به سودا چه ده یو پا یو بنی یو پا لس بنی پا دی قرآن گوا ده چه یو دانه ور که نو ده دی مثال ده چه شی ده ده دی مثال
دیو دانی دی چی تیو کاری او آغا اوو وگی وگی او هر وگی که سل سل دانی وی فی کل سنبولت مئت حبا او بیا والله یضاعف لمن یشا اللہ وی یوازی یو پا وسا و بنی چه زما رضاوشی دینا بم زیاد نو یو پا سوونو یو پا زرگونو یو پا لگونو یو پا اربونو یو پا کربونو دا سی اجر و ثواب بورگی خو لوی مین پوائنٹ چه پکی دیکم اغا دا دے چه 24 گھنٹے با هر سڑی تا دا خدای رضا لٹول پکا 24 گھنٹے ستا تصور بدائی چه خدای اغا کار می دلا سکاو چه تپ راضی شی نو چه اللہ راضی شو نو ټول کائنات ستا دے عرص ستا دی چه اغا راضی نو عرص ستا دی اسم ستا نیشتا تو دے خبر بوئی دے گار سستائی ایستا نیشتا او چه راضی شو عرص ستا دی قسم پا خدای دے زب حکل زما رد و هم دانه می بوچ نوزی که نو سپوری ما وقتی اولتی کرده خبره نپویگی داخل نه زه پی جنی نه نازه پی جنی نه خبره پی جنی نه سوال پی جنی نه جواب پی جنی آر یو سڑه یو لندور ده عزیزانو خدای تا گوری لک سوچو کئی لک فکرو کئی یو اخیری خبر آو رہے اخیری زه بیمار ہوں ما داڑا بخپا کے دو ڈاکٹران علاج وغیرہ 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 اے سنشو چه سنشو یو بڑای خضر آلا ما تے اے بچی دا پتا سا چل دے مالے زمانا خپا کی او دے ڈاکٹران و علاج باندی اسم نکی ناغی وی غوچی اگوا که دا چه زده علاجو کم بودای خزاو خدای دیو بخی ما تیل بچی از زڑگی لڈاد ورکا پخ پلا داسی پا وزن که را دو زڑگی لڈاد ورکا پخ پلا مدام بسوک ڈاڈا کوی ویشت لیزڑونا زرگیلا ڈاڈ ورکا پخ پلا مدام بسوک ڈاڈا کوی ویشت لیزڑونا وی بچیا دیخ پل زرلا پخ پلا ڈاڈ گی رے ورکوا بل چانا داتا ماما کوا چی ویشت لیزڑلا بسوک ڈاڈ ورکی بسو چت پاسی دم مور بیوانی آمی ورادا سچل دے بچیا مرز ٹک شو پلار میرا آگئے وی چا چلو شو مرز ٹک شم دی بودھائی زمان علاجو کو چی دی خپل زرلا پا خپل اڈاڈ ور کوا دبل تم اڈاڈ مکوا چی سکا روڑ دی وی سکا روڑ دی یو مور روڑے داغنم تم مکوا قسم پا خدای دے چی دی بیزو گوندی راشی پا زخم که با دی گتا چی اور آکاگی بے پا زخم بدل پا ٹائی نگی کگ دی بے پا دی خپل زمانه که درونم او گوره ایرونم مطالق درونم شتا شکر دی زمانی شتا خدای تی خلاص کرده امار زادرور بی نشتا شکر دی خور میم نشتا نمی رور شتا و نمی خور شتا رونا خویندیم شتا کن درونو خویندو حالو گورا کتپا کلک خوی مال تا با دی غلی آبم دی بیزو گوندی گو تا در کیچی اورا کهی با دی چه کل با دی مردار شی جلوٹ جوڑ شی جسا پا کزا متخت ہوں پٹائے با در باندے نک دی نو دے خپل زر باندے پا خپلا پٹائے گا زوئے دے قسم پا خدای دے چھ زوئے دے دے لبائی چھ خدای کلا با دے مردار کی چھ واک میں خپل شی دیر زامن دے سے ہوئی کنو ہوئی زامن پلاری ٹوخی گی خزی تا ہوئی مرداری گی مندس ٹوخند راتا ناس دے خزای وی وی خدای میت اخلاس اکرا بلغمونو نه تنگا شما خزا پلشت دا وی او زوی حرامی دا وی اوس قرآن سویلی دی
چه تب مور و بلار تا چوه وقر رب ارحمهما وقر رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اے اللہ زما په مور او پلار داسې رحم وکې لکه زه چې ورکوټه ما پر رحم لویا ولما. قرآن خدا ویلی او مونږ څنګه نو د دې وجنه عزیزانو د خپل گریوان کې په خپل سوچ بل سوچ والا سوک پاتی ندی او نستا پویولو والا سوک پاتی ار سڑے لوٹے نخ پا آرے. نو اللہ دی توفیق را کی چی منکی خپلا مادہ دا سوچ پیدا شی س سوچ سڑی کے دے سڑی توب او دے شرافت پا دے تبلیغی جماعت کے رازی تبلیغیانو ڈالا دادا سے دا چی دا سوچ مادہ پا کی پیدا شی خبر آورے دو اہلیت پکے پیدا شی. تاسو گو رہی اس تاسو دے زان تا مگو رہی چھ ما تناستی زما خبر آورے او تبلیغی ڈالے مرکز تور شی چھ بیان کی گی داغی ناستی تا مگو رہ چھ ور تناستی آچھ ور تناستی نو ٹول اندامون اغتا متوجی کری چھ دا پیغمبر کلام بیانی گی او دا خدا کلام بیانی نو وس دے خدای در کی چھ دے ڈالے سرا کارو کئی دے ڈالے سرا مرگردیاو کئی پا دے ڈالا کی ورنہ نوزئی دا نور ٹولے ڈالے گورے گپ تے فضل دی بکواس تے دا بندہ اسرا دا پکی دا واحد ڈالا دا چھ دا خدای اسرا دا پکی زخپل عملی طور صحت میں دا سے دے چھ عملی خدمت پکی نشم کولے لیکن ایمان میں دا دے چه ده سڑی سان و سوکت ده مسلمان که دل واحد پا ده غده لگی